دا میدان وردګ ولایت په لومړی حصہ بهسود ولسوالۍ کې د اوبو د کانالونو د پاکارۍ په برخه کې د لس میلیون افغانیو په ارزښت د څلیرویشت پروژو چارې پیل شوې. مسؤلینو وویل چې لرې پرتو سیمو ته به د بیا رغونې په برخه کې ځانګړې پاملرنه وکړي. نن چې دا موږ او تاسو دلته حضور لرو، تقریبا د څلیرویشتو شوراګانو هغه پروژې شروع کېږي چې دې نه مخکې پنځه شوراګانو پروژې تکمیل شوي دي، چې په دې کې تقریبا 103 کیلومتره په طول سره هغه کانالونه پاکیږي، ویالې پاکیږي، او د دې تقریبا ټوله بودیجه 10 میلیونه ده چې هغه او شروع کیږي. د کاریګرو تعداد یې کې تقریبا 649 نفره دي چې هغه به انشاءالله په دغه تعداد باندې دي کې کار کوي، دوی ته به نفر رسیږي. دا سیمې اوسیدونکي د یادو پروژو پیل ته خوښ وو او غوښتنه یې کوله چې باید ورته نورې پروژې هم ورته پلې شي. مردم کس ته بسیار خوار و غریب است، بیچاره است، چیزی ندارن. یک زمین داره، زمینارشون به حساب کم است، کفایت نمیکنه، از خاطر عوام به حساب مشکلات داره. همین جوی و کانال چیزا که است مشکلات داره، سیل آمده کلیش برده و کلیش از تخریب شده. اونا میخواهی که به حساب اون بار مشکلات داره که باید پس همین جوی و به حساب پول و پولچک همین باید پس از مؤسساتی که به حساب باش مردم همکار هستن باید همکاری میکنن. و اینو باید قدم هم کار باشد که با مشکلات مردم تا مشکلات از این مردم رفع شد. ما دیگون کار هستیم. همین که برای ما این سما ده کار مونه خیلی برای ما فایده داره. یا این پاک مشه کار مشه دیگون یا از ما خوب مشه کار بلدی ما فایده داره کار خوب. ما روزگار نداریم دیگه دیگون کار یه ملک مثل دیگه جلال آباد یا اونجا وری یک فصل خیلی دزامت میرسه دیگه فصل نمیدیه اورم یک گندم یا یک کمیر کچالو دیگه چیز اینجا اوتر نتیجه هم نمیدیه. اینجا خیلی سرده. د میدان وردګ ولایت په لومړی حصہ بهسود ولسوالۍ کې یاد پروژې داسې مهال پیلېږي چې نږدې تیر وخت کې هم د یاد پروګرام لخوا د دغه ولایت په جرلیز ولسوالۍ کې د ورته پروژو چارې پیل شوې وې. پژواک خبری آژانس د پیښو رښتینې هنداره.